हेडर एंड पोर्टर बको सही दा हेडर एंड पोर्टर में ऐसे तस तो डिस्कस करो कि हेडर एंड पोर्टर मंगा वायु सुता ऐसे इंट्रोडक्शन में करो ठीक था ब्या ऐसे वो रे मैं तस तो वीलू हुआ कि आया द पेज द बरने इसा ची कमा या वदा दी तजा हेडर वेमा ठीक था और द पेज ची कमा द लास्ट इसा दा दी तजा पोर्टर वेमा ठीक था और दी साइडूनो तेजा मार्जिन्स वेमा क्लियर द दी पोरे نو چې کله دلته کې راغلم پیج سیټ اپ تا کنه نو دې کې ما د مارجن خبره کوله او تا ګوره دا بره دا جیونه نه دي جیونه دې ته موږ مارجن وته وایو ها ټیک ده او هیډر او پورټر چې دی کنه هغه دې کې بیا ما تاسو ته دا کمانډز پری هو تا ګوره که تاسو یاد شي ما تاسو ته هم دا بیا روستو کومنګا چې دلته کې هیډر کې ته یو سیز اپلای کې کنه نو بیا به دې کې هغه سکیږي دې ځنه بیا اپلای کې چونکې دا هیډر ان پورټر هو پیج سره تعلق ساتي کنه د دې د وجه چې دنه د پیج سیټ اپ کې څه کړی دی لیکلې دی پکې کلیر د دې پورې اوس یاد ساتئ چې دلته کې 0.5 په دلته هم لیکل دی 0.5 په دلته هم لیکل دی د دې مطلب څه دی دلته کې ګوره وتا یو کس راځي په دې ډبل کلیک کوي کنه نو د دې ځای والا د دې پورې چې کم ډیسټنس ته ما سره هغه 0.5 ته ٹھیک ہے په خبره او دلته کې یو کس پورټر تخته راشي کنه نو د دې ځای والا د دې پورې چې کم ډیسټنس ته هم 0.5 ته کلیر ده نو تاسو چې دی کنه تاسو دا یو د دې ځای نه هم تاسو کولی شئ دا ورته ګورئ دلته هم 0.5 سلیکټ دی دې ځای کې هم سلیکټ دی ټیک ده هغه کمانډونه تاسو د دې ځای نه هم اپلای کولی شئ د هغه ځای نه هم اپلای کولی شئ صحیح ده ګوره ورته زه فرسټ د دې ځای نه اپلای کوم نو دلته کې راشه ورته وګوره دا سپیس سیوا کېږي او که نه نو دا مې ګوره دلته کې 2 انچ ولیکه صحیح ده دلته راشه دا کلوز کا او دې ځای کې راشه پرنټ پریو واهله ټیک ده او دې کې پیج سیټ اپ واهله او دې کې راشي 2 سلیکټ شوی دی او نه دی سلیکټ شوی وخت یې 0.5 لیکلو نو تاسو د دې ځنم یو کمانډ څه کولی شئ اپلای کولی شئ او د هغه ځنم تاسو اپلای کولی شئ کلیر د دې د پورې ان کیس دا ما دلته کې 3 مې کو او تا ګوره څو مې کو 3 مې کو اوکې کوم دلته کې نو راشه هیډر ان پورټر آن کا نو تا ګوره دلته کې 3 راغلی دی انچ او دې کې 3 دی ما سره صحیح ده نو تاسو یو کمانډ د هغه ځای کې ما تاسو ته دا پرې هو شروع ده کلیر ده دې پورې نه ده شروع ده ها شروع ده صحیح ده دا مې واپس کړ 0.5 مې دا نارمل دی ما سره دې پورې څه کوېسچن شته نو هغه ځای کې چې کوم کمانډز وو هغه مې ته دلته کې وکړله ټیک ده نور کمانډ پکې یو پکې دا دی که نه چې ډفرنٹ فسټ پیج او ډفرنٹ آډ اینډ ایون ټیک شو که دلته کې زه کلیک کوم چې ډفرنٹ فسټ پیج نو صرف ما ته شو کېږي چې دا ما سره څه دی فسټ پیج دی ما سره کلیر ده دې پورې او که زه دا شو کوم دلته کې که نه او دا فسټ پیج والا چې کلیر کوم د دې ځای نو تا ته وایي چې دا خو 8 پیج دی 1 3 5 7 11 19 27 دا چې ناته کې کم پیجز دي ما سره هغه ما سره 8 پیجز دي نو 1 ما سره کم یو پیج دی هغه 8 پیج دی ما سره کلیر ده دې پورې ګوره دا کلوز کته زه راځم دلته کې زه کنټرول انټر کوم که نه ټیک ده نو دې ځای کې راشي په دې ځای ډبل کلیک کړه نو بیا یې لیکلي دي چې دا خو E1 پیج دی نو دا 2 شو نو تا ته بیا آډ او E1 پیجز لیکلي چې آیا E1 کم پیج 3 او بیا 8 کې راځي لکه ان کیس دلته کې ورکه سم ډېر پیجونه ورکه صحیح ده اوس راشه ګوره دا آډ دا E1 دا ورته وګوره E1 آډ ورته وګوره کلیر ده دې پورې ډفرنٹ فسټ پیج مطلب دا دی که نه چې ګوره دلته کې خو دا 8 پیج شو که نه دلته کې زه هم دا E1 آډ راته شو کوي دا هم E1 آډ شو کوي که نه زه رالم لومړني پیج ته لاړم په لومړني پیج یې ماته لیکلی چې صرف فسټ پیج بس کلیر په نور باندې خو بیا دلته کې تا دا یو کمانډ اپلای کړه که نه نو لرې کړه بیا ختم شو بس داسې هم کولی شي دا ورته وګوره فسټ پیج ته راشه ورته وګوره فسټ پیج یې لیکلی دی که نه ختم راځي ورته وګوره فسټ پیج اوس ولې نه راځي لکه دا اوس ولې نه هغه لا نه دی هغه دی دلته کې راغلی دی لاس ته وګوره ولې اوس راشه سلیکټ ورته وګوره فسټ پیج به راغلی نو دا صرف د دې لپاره استعمالېږي ستاسو فسټ پیج کم یو دی نو صرف یې تا ته لیکلي چې دا فسټ پیج دی صحیح شو او آډ او E1 بیا دې سره تعلق ساتي کلیر ده دې پورې څه کوېسچن پکې شته بله خبره یاد ساتئ دا اوس د هغه ځای نه اپلای کوم ګوره ورته کنټرول F2 دلته راشه ورته وګورئ نو دا ورته وګوره فسټ پیج سلیکټ شوی دی او ډفرنٹ آډ اینډ E1 هم شته دا هم دلته کې سلیکټ کړه اوس مې دلته کې دواړه پیجونه ولګول که نه دلته والا اوکې کړه
راشه کلوز کا یا ډبل کلیک کا ته ګورل کې ټول سلیکټ شوی دی کو نه څه کوېشن پکې شته ها بل پکې راځي کنه شو ډاکومنٹ ټیکسټ شو ډاکومنٹ ټیکسټ کار کوي دلته کې ما دا لیکل کړی دي صحیح ده او دې ځای کې زه کلیک کوم کنه نو ته وګوره لیکل لري کا واپس راواله ډاکومنٹ راته شو کا یا راته مشو کا هایټ یې کراته کلیر ده دې دا پورې ګوره کنه داسې کار مو کو چې دا خو مې هایټ کړل بیا مې کلوز کړ نو بیا به راشي غواړي ها دا یاد ساتئ هیډر امپورټر ولاړ کلوز کړه نو پیج باندې په خپل چې کم دغه دی به اتوماتیک راشي او که ان کې دلته کې مې دا آن کو او ته ګورې بیا لري کا اوس مې لري کړل کنه کلوز کا بیا به ور راشي اصل تاسو وایي چې دا بس ختم کلیر ده دې دا پورې څه کوېشن پکې شته او اوس راځو نوې کار ته دا خو هغه پیج سیټ اپ سره تعلق ساتو کوم یو دا خو د دې ځای نه شروع کوم اوس د دې ځای نه سټارټ اخلم دا خو هغه پیج سیټ اپ سره تعلق ساتو نو ځکه مې ته دغه کمانډ پکې وکړل هغه ما پرې خو هغه ځای کې صحیح ده زم مخکې اوسه ها زه راځم دلته کې زه ورته وایم چې زه په دې ځای باندې ډبل نه کلیک کوم ټیک ده زه راځم د کمانډ نه کوم دلته راشه انزرټ کې دا واله پیج سیټ اپ دا هیډر نو کوم یو ډیزاین ولې ته ورکول غواړې فار ایگزامپل زما دا یو ډیزاین خوښ شو په دې باندې کلیک کا نو هغه هیډر امپورټر هم راته آن شو صحیح شو او ما ته دلته کې سره راغله هیډر امپورټر راته راغل او ډیزاین هم راغی کلیر ده دې پورې زه ورته وایم چې نه داسې مه کوه زما دا ډیزاین نه دی پکاره ټیک ده زه وایم چې ما ته د صرف هیډر امپورټر راته آن کړه ډیزاین وغیره چې دي دا مه ورکوله دلته راشه بیا ایډټ هیډر ته راشه صحیح ده دلته راشه په دې باندې کلیک کا نو ورته وګوره صرف تا ته هیډر آن شو درته اوس پکې ته چینجز کوه چې څه پکې ته لیکل غواړې ستا خوښه ده صحیح ده کلیر ده دې پورې اوس راځم دلته کې زه هیډر ته نو هیډر کې بیا ته کم ډیزاین ولا ورکول غواړې ورته وګوره په دې ځای کې بیا ورکولی شي ډیزاین صحیح ده څه کوېشن پکې شته زه ورته وایم چې زه ولا ډیزاین ورکوم فار ایگزامپل دا یو ډیزاین زما خوښ دی دا ولا ورکوم په دې کلیک کا نو دې ته وایي چې 7 نمبر پیج دی او دې ځای کې ته ټایټل هم لیکلی شي چې آیا ته فزیکس لیکې میتھس لیکې په څه بوک لیکې یا ته دا نوټس لیکې د څه باره کې لیکې صحیح شو فرض که ما ورته ولیکله کمپیوټر نوټس صحیح ده دلته راشه دا کلوز کا اوس ورته وګوره په هر یو پیج به چې څه شوي یا دا هیډر امپورټر به اپلای شوي 5 3 په دې بل ولې نشته لکه دا به راته څوک وایي شابه په 1 نشته په 2 نشته بیا 3 شته دا اډو ایون هلته کې سلیکټ شوی دی صحیح ده دا ورته ووایه لرې کړه چیکونه په ټولو رالاله کو نه صحیح ده صحیح ده ها بل یاد ساتئ دا خو ډیزاین شو د هیډر دپاره زه ورته یم چې نه یاره په پورټر باندې زه راولم دلته راشه پورټر له هم ډیزاین ورکولی شي کوم ډیزاین دی خوښ دی دا یو دلته راشه اوکې که ورته وګوره په پورټر باندې هم راغی دلته کې تا ته دا کلوز کړه ورته وګورې پورټر باندې ته دا لیکلي دي صحیح ده ورته وګوره بیا راشئ او ما هغه سیم ټکي به لیکلي کلیر ده صحیح ده نو تاسو هیډر باندې مرسو اپلای کولی شئ په پورټر هم اپلای کولی شئ خو یاد ساتئ ما تاسو ته یو خبره کړې وه دې کې که زه په ګوتو باندې یو څیز ولیکم په ګوتو هغه به نه چینج کېږي دا لیکل چې ما کم وکړل دا به هېڅ چېرې نه چینج کېږي فار ایگزامپل ما د موبایل نمبر ورکړه دې ځای کې چې څه شی دا مې موبایل نمبر ولیکه بس دا به اوس نشي چینج کولی ته دا دې کې چینجز نه راځي ورته وګوره دا پیج 1 چې دی که نه دا 1 2 3 دا ما په کمانډ باندې اپلای کړي دي دا ما په ګوتو نه دي رایټ کړی نو دا چینج کېږي صحیح ده که دا پیج 1 زه په ګوتو باندې ولیکم فار ایگزامپل که نه په دې ځای مې دا پیج 1 دې ځای کې ولیکه په کوم ځای کې ولیکم فرض کا دلته کې مې ولیکلی چې 2 ومې لیکه نو اوس راشه ورته وګوره که نه دا 2 خو په دې پیج هم دی په هغې پیج هم دی دا نه چینج کېږي نو هغه څیزونه چې کوم تاسو په هیډر امپورټر کې په ګوتو باندې رایټ کې هغه نه چینج کېږي مونږ سره کلیر ده دې پورې استعمالیږي د څه دپاره پریکټیکل زه رالم زه ورته وایم چې نوټس ما لیکلي دي فار ایگزامپل دا نوم ولیکه فرض کا کلیر ده دا اوس په ټول پیجونو نه چینج کېږي ها بس دا به وي ورته وګوره تاسو چې دی کله نوټس لیکئ خپل نوم به پې لیکئ او که نه به تاسو هیډر امپورټر نه په ګوتو رایټ کوئ په کمانډ باندې به نه کوئ نو دا هم پکارېږي موږ سره ټیک ده او لاست کې دلته کې راشه دې ځای کې څه ولیکه دې ځای کې سیل نمبر ولیکه ورته وګوره کلیر ده دې ځای پورې
نو په ګوتو باندې تاسو یو څیز رایټ کوئ که نه نو هغه نه چینج کېږي د دې دپاره چې موږ غواړو چې نه چینج کېږي صحیح ده څه کوېشن پکې شته ځم مخکې لکه دا هیډر اینډ فوټر باندې پېښ شوې په دې ډیزاین هم پېښ شوې ها بل راځي پیج نمبر راځي نو ګوره ورته زه د دې ځایونو پیج نمبر ورکولی شم که نه ګوره یاد ساتئ یاد دا دي که نه دا کېږي ها صحیح ده او پکې بیا لاس ټوکو ده دا کېږي صحیح ده تاسو کله تیسیس جوړوئ تیسیس کې څنګه چل کېږي یا پراجیکټ جوړوئ ځان پېږې لګه دلته یې لیکلي چې 1 پیج دلته بیا لیکلی دی چې 2 پیج یې لیکلی دی دلته بیا څه لیکلی دي 3 پیج یې لیکلی دی خو د دې 3 پیج نه پس چې دی که نه په دې 4 نمبر پیج ستاسو بک شروع کېږي دا 1 2 3 چې دی که نه دا تاسو فار ایگزامپل ټیبل اف کنټینټس ته پرېښودله د پراجیکټ هم پرېښوده اکنالجمنټ هم پرېښودله چې دی نو بل پکې ریفرنس ته وغیره دغه ډیډیکیشن دغه څیزونه ته هم پرېښودله کلمې ته هم پرېښودله نو ستاسو تیزیس فار ایگزامپل شروع کېږي د 4 نمبر پیج نه کلیر ده او هلته کې خو 1 2 3 راغلی دي نو ته به بیا 1 د دې ځای نه شروع کوې غواړې ها دا یاد ساتئ کلیر ده دې ځای پورې نو دا کېږي دا بیا کوو ها ټیک ده څه کوېشن پکې شته ها ګوره ورته زه راځم دلته پیج نمبر ورکوم نو ټاپ اف دی پیج اوس ټاپ اف دی پیج څه سره تعلق ساتي څه سره تعلق ساتي لکه هیډر سره تعلق ساتي هیډر سره پته شته نو هیډر سره چې تعلق ساتي نو آیا دې ته وایي چې هیډر باندې چې دی که نه ته پیج نمبر دې خوا راولې په سنټر راولې دلته کې راولې اوس کم ډیزاین کې ته راولې ورته وګوره دې کې بیا ځان له مختلف ډیزاینز دي ورته وګوره فار ایگزامپل زما پکې دا ډیزاین خوښ شو دلته راشي په دې کلیک کا نو اوس ورته وګوره که نه نو په بره باندې څه راغلل پیج 1 راغی ما سره بیا 2 3 4 5 داسې ورپسې راځه کلیر ده او که فار ایگزامپل زه راځم دې ځای کې زه دا باټم سلیکټ کوم نو باټم څه سره تعلق ساتي لاندې د پورټر سره تعلق ساتي نو په پورټر باندې هم ته پیج نمبر څه کولی شي راوستی شي او زه ورته وایم چې هغه د ما سره کم فارمیټ کې راځي فار ایگزامپل هغه د ما سره دې فارمیټ کې راځي دلته راشي په دې کلیک کا نو ورته وګورئ په هیډر باندې هم شته او په پورټر باندې هم شته ستاسو صحیح شو نو دلته کې راشي ورته وګوره دا ټاپ اف پیج چې دی دا هیډر سره تعلق ساتي او دا باټم چې دی دا ښکته پورټر سره تعلق ساتي کلیر ده بل راځي که نه پیج مارجنز راځي موږ سره نه پوهېږئ که پوهېږئ لکه پوهېږئ پیج مارجن ما تاسو ته ویلي دي که نه چې د پیج سایډونو ته موږ مارجن وایو ټیک ده نو دا مارجن سره تعلق ساتي چې آیا د پیج سایډ ته چې دی که نه ته کوم سایډ ته چې دی نو پیج نمبر راولې نو بیا د هغې مختلف ډیزاینز دي ورته وګوره چې کوم ډیزاینز کې ته راولې فار ایگزامپل ګوره یو ډیزاینز دا دی که نه چې زه ورته وایم چې دې ځای کې د پیج نمبر راځي یا د دلته راځي یا دلته یا دلته کلیر دا یې لیکلي دي که نه ورته وګوره دلته کې راشه ورته وګوره ښکته پکې نور هم دي د دنیا یې دې ځایونو کې راولې صحیح ده دلته راولې کم ځای کې تاسو راولې فار ایگزامپل زما پکې خوښ شو کم یو پکې والم دا یو ټیک کې لګه دلته راشي په دې کلیک کا ورته وګوره که نه سایډ ته راغې ورته وګورئ دا 5 ورته وګوره دا 6 سایډونو ته به پیج نمبر یې اوس راځي ستاسو زه ورته یم چې نه دا ډیزاین زما نه دی خوښه فار ایگزامپل بل پکې راوله کم یو پکې راولم دا یو کزه ورته وګوره داسې به راشي ته وګوره کلیر ده دې ته پورې لکه نو دا څه شو مارجن دي ما سره بل راځي کرنټ پوزیشن څه سره تعلق ساتي چا یې زه کوم ځای کې ولاړ یم نو ما دلته کې په سنټر نه دی پکاره یو کس وایي چې یاره دا پیج نمبر چې دی که نه دا داسې کار وکړه یاره چې څه سل وکړه دا دې ځای کې ولیکه دلته کې په دې پوینټ یې ولیکه کلیر ده نو څه چل به وکړې دې پوینټ ته به کرسر راولې بس پیسې راوله ټیک ده فار ایگزامپل په دې ځای ستا پیج نمبر پکار شو نو بیا به څه کوې دا خو په کمانډ نشي راتلی که نه نو دلته به راشي کرنټ پوزیشن هغې ته موږ وایو چې کوم ځای کې موږ ولاړ یو نو زه دې ځای کې ولاړ یم که نه بس پیج نمبر به په دې پوینټ باندې راځي په ټولو ګوره د کرنټ پوزیشن والا کم ډیزاینز کې دي اوس پکار دی کې بیا ځان هم مختلفو ډیزاینز دي صحیح شو زه ته فار ایگزامپل یو دا ډیزاین مې پکار دی ورته وګورم مخکې پوینټ باندې راغی قرآن هغې صحیح ده زما دا ډیزاین نه دی پکاره فار ایگزامپل کم ډیزاین مې پکار دی دا یو ته وګوره هغه ډیزاین به سره راشي چې کوم ځای کې زه ولاړ یم هغه ځای کې تاسو کولی شئ پیج نمبر هم راوستی شئ تاسو صحیح ده
او دا هم بیا چینج کیږي او ته وګورئ 2 ته جوړ شوی دی 3 4 چې کوم بیا ستاسو خوښي په دې ډبل کلیک کوه په دې کلیک کوه صحیح شو چینجز پکې کوه یوازې داسې نه بس دا سایزونه وایزونه به ورته بیا څه کوئ سیوا کوئ به ورته وګورئ صحیح ده چینج در څه پکې تاسو کولی شئ بیا ها ګوره ورته ها سر نه ورته لږ وګوره دې کمانډ ته دا مې کنټرول زیډ که ها زیرو پوائنٹ 5 زه رالم دلته کې کرنٹ پوزیشن ته او دې ځای کې مې سلیکټ کو کم یو یار دا یو ټیک دی دا مې واغشته ټیک ده نو ګوره ورته ها دې سره فارمیټ کولو شو خپلې ځان له داسې کار مې وکړ دا خو دلته نه کوي وانا بیا مې داسې کار وکړو که نه چې او بدا خو ټیک شو او کلر چې دی ګریډینټ دا داسې ټیک دی زر وکړئ دا ورته وګوره پیج 1 دا واله 2 3 4 5 دی ورپسې مخکې پرنټ پرې ووایه که نه دا ورته داسې پرنټ کېږي ورته وګوره صحیح ده که نه بس نو هیډر اینډ فوټر هم وپېژنده چې آیا د څه دپاره یوز کېږي صحیح ده په دې کې مې کم کمانډز وکړل ګورئ ورته کرنټ پوزیشن پکې وکړه فارمیټ دا پکې پاتې کېږي دا ګران دی ها دې کې ډېرې خبرې دي ډېرې دا ګران دی دا لږ صحیح زده کړئ دا پریکټیکل ستاسو یوز کېږي به ها بس F10 کما